بسم الله الرحمن الرحیم. لږ ډیپ په دې کمپیریزن چې کوم مونږه ویلي وو کمپیریزن اپریټر هغې کې لږ ډیپ ځو. لومړنی مونږ وایو ایکول ایکول لکه ایکول ټو دا لپاره ایکول ایکول دی لکه فور ایگزامپل A مونږ واغستو 5 B واغستو ایکول 5 دواړه ایکول دي. اوس لومړنی سټیټمنټ لیکو if A equal B مطلب دا شو که A او B په خپلو کې برابر نو ته به موږ ته دا میسج راولي چې A and B are equal. خو که دا میسج ټرو نشو نو سیکنډ سټیپ ته به راشي او به وګورې الف چک پکې الف لاولنی اف شو و چې دننه څونه راځي دا به ټول الف وي. الف بیا به چې کې چې A greater than B دی سوري A less than B دی نو که اف الف A less than B نو بیا به دا میسج راولي او که دا میسج هم ټرو نه و نو بیا به دا سټیټمنټ چې کې ایلس بیا به دا پرنټ کې چې A is greater than B. دا زموږ سره لږ ایډوانس شو دا شته کلاس نه. مونږه دلته ولیکو چې A equal 5 B equal 5 if A equal B که A او B په خپلو کې بالکل ایکول شول نو ته به دا میسج راولي څه به راولي A and B are equal. الف که دغه نو نو A small than B نو بیا به دا میسج راولي. لاول به کنډیشن دی چې کوي دی به M چک کی په دې الف کې A به چک کی چې د A څه قیمت دی د B څه قیمت دی بیا که A small و د B نه ځکه کمپیریزن موږ لګولی دا نو دی به بیا دا میسج راولي. ایلس که دا دواړه میسجونه دا دواړه لاجیک چې کوم موږ لیکلي دي دا فالس شول نو دی به اټومیټک دریم نمبر ته راشي. نو اوس ګوره په دې کې خو موږ د A ویلیو 5 د B5 نو که دیز نه مونږ د رن کو نو A او 5 په خپلو کې برابر دي نو موږ ته A is equal to B. اوس ګورئ مونږ داسې کار وکړو چې د B په ځای باندې ویلیو مونږ ولګوله 6 یې ولګوله. اوس څه وایي اوس یې دویم ګوره د کوډ رن شو لاول یې چک کو A equal B A equal B دی نو دا میسج یې پرېښود دویم سټیپ ته راکوش یاره دا میسج خو فال شو نو د دې نه لاندې نه راکوش بیا ګوري چې A smaller than B نو چې وکتل نو A smaller than B نو چې وګورئ نو A چې دا smaller than B دی نو دا ټرو شو زموږ سره نو ډایرکټ بیا دا ایلس پرنټ نه شو هم دقه د دې الف دا میسج نه دی دا موږ ته آوټپوټ راغی چې یاره A is less than B. اوس ګورئ موږ کار کوو چې دا بل کنډیشن جوړو لکه A is greater than B جوړو نو A ویلیو مونږ کړه لیټ سپوز 15 یو کړه اوس یو رن کو نو A greater than 15 دی نو اوس ګوره A is greater لاول به دی وګورو چې دواړه ایکول دي نه ایکول نه دي نه دې ته راغی بیا وکتل چې A smaller than B دی نو A smaller than B نه دی نو پاتې شو دا خبره نو وایي میسج مونږ ته پرنټ کو آوټپوټ مونږ ته راغی چې A is greater than B. نو په دې طریقه باندې مونږ د لاجیکل اپریټر چې دی نو هغې کې مونږ مزید ډیف لکه F الف پکې نه وی راغی او F او Ls خو مونږ ویلی خو نن پکې الف راغی لکه د F او د Ls په منځ کې د دننه څونه راځي د دې لپاره مونږ الف لګولی شو. بیا مونږ آلو ناټ ایکول دا به هم د دې سیم په شانتې والو خو په دې کې مونږ لږ دا ولیکو چې x equal 10 یو واغستو لاولنی مونږ دا سټیټمنټ جوړ کړو چې F x not equal 5 که x not equal 5 हो نو دی به دا میسج راولي چې x is not equal to 5 الف بیا به د دویم کنډیشن دا چک کوي چې x greater than 10 دی نو که x greater than 10 وو نو بیا به دا میسج راولي چې x is greater که دا هم ټرو نه شو نو دی به بیا دا بل کنډیشن ګوري ایلس بیا به دی دا لاول به دا لاجیک وګوري که دا ټرو کېدو خو جو په دې ځای به کوډ ختم شي بریک پشي مخکې به نه ځي که دا فال شو نو دی به بیا دی ورپسې ته راکوشي دا ورپسې به چک کي که دا ورپسې فال شو نو دی به بیا دا پرنټ کوي. نو په دې طریقه باندې مونږه نټ ایکول هم یوز کولی شو. دلته مونږ رالو او په دې کې مونږ د x ویلیو واغسته 10 اوس لاولنی لاجیک سره چې x نټ ایکول 5 نو دا میسج به راځي الف x greater than 10 بیا به دا میسج راځي او ایلس به صحیح چې x is equal to 5 or less than 10 رانیو ګوره اوس د x ویلیو سره 10 ده نو چې د x ویلیو 10 ده لاندې میسج راغی چې
x is not equal to 5 د لاولنه زمو سره دا وګوره x is not equal to 5 was for example مونږ واغستو 5 یو واغستو اوس یو ران کو نو x is equal to 5 x equal to 5 ته یا less than 10 ده بیا دغه شانتي مونږه رالو او greater than یو واغستو نو دې کې مونږ ولیکو چې h equal 20 if h less than 18 نو دې به دا میسج راولي بیا f کیو دنه یو بل f راوستون دې ته f nested وای نو if h is greater than 30 نو بیا به دا میسج راځي او که دغه هم نه نو else پرنټ کې به دا او else او که بیا دغه هم نه نو بیا به دا میسج پرنټ کې راځي چې د دې وګورو چې آوټپوټ چپټر ته رالو مونږ ولیکو چې h equal 20 یو واغستو رن یو کو نو ګوره h equal 20 نو you are older than 18 ځکه چې ګوره دیوګه h is greater than 18 که h greater than 18 نو دا میسج به راځي هو if h is greater than 30 نو بیا به دا میسج راځي او else نو دا به راځي او کنه you are 18 or younger و د کار کوو چې دا ایج نه دا د یوزر نه اخلو نو دلته موږ کار وکړو چې یاره یوزر به ایج انټر کړي نو موږ کو ایج د به زموږ سره په ډیټا ټایپ پر دی انټیجر موږ غواړو چې دا یوزر نو واخلو از ا انپوټ نو موږ ولیکو انپوټ خو انپوټ غواړو نو دا انپوټ به وس موږ ولیکو لکه موږ به یو میسج ولیکو لکه موږ ولیکو فار ایگزامپل پلیز انټر یور ایج مونږه راوستو پلیز انټر یور ایج راوستو او دیو د دیز نه رن کو نو ګورل د مسره چې پلیز انټر یور ایج واس ایج به انټر کو فار ایگزامپل مونږ ایج ولیکو 25 رن یو کو نو بیا به میسج راځي چې ستاسو ایج 25 ته نیو یو آر اولډر دین 18 بٹ یو آر ناٹ اولډر دین 30 نو په دې طریقه باندې مونږ د یوزر نه انپوټ هم اغسته شو